دخکولا او رنگین یو یه مثال جوړو وچو دختو ته دشنو فصلونو شال جوړو. د کابل ښاروالۍ په همغږۍ د اداري اصلاحاتو او ملکي خدمتونو ریاست له لوري د اداري چارو د پړاوونو د ساده کولو په موخه د کابل ښاروالۍ مقام د دفتر رئیس حافظ عبدالقدیر حقانی په ګډون د کابل ښاروالۍ د 22 ناحیو او د مرکزي ریاستونو اجرایي مدیرانو ته یو ورځنی ورکشاپ ترسره شو. د ورکشاپ په پیل کې د کابل ښاروالۍ د دفتر رئیس د پیچلو او اوږدو اداري پړاوونو د اسان او ساده کولو په ګټو خبرې وکړې او وویل چې په اداراتو کې د فساد له منځه وړلو په پار اداري چارو کې رښتینولي، سادهوالی او شفافیت ډېر مهم دي او په دې برخه کې اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو له مسؤلانو څخه مننه وکړه. عبدالرازق په دې ورکشاپ کې د چارو ادارې لوی ریاست د تحلیل امیر سید نصر سادات د بیلابیلو اداري پړاوونو د فساد څخه د مخنیوي په اداري چارو کې شفافیت، د کړنو د ساده او اسانه کولو مدیریتي مهارتونو پیژندلو او قوانینو په اړه ګډونوالو ته معلومات وړاندې کړل. ښاغلي سادات زیاته کړه چې شفافیت د پیچلو پړاوونو اسانه کول او د لګښتونو کمښت د دولت او ولس ترمنځ په نږدې کولو کې مهم رول لري او په دې برخه کې باید لازم پوهاوی ولرو. د یادونې وړ ده چې څو ورځې وړاندې د کابل ښاروالۍ او اداري اصلاحات او ملکي خدمتونو ادارو ترمنځ د پیچلو او اوږدو اداري پړاوونو د اسانه او ساده کولو په موخه یو هوکړې کلاسیک شوی وو. لازمې بونو پر ځان باندې خپل د مینې کور د مینې په کمال جوړو.